واخان ته د پاکستاني پوځیانو د ننوتلو اوازې او د طالبانو غبرګون. سراج الدین حقاني تازه څه ویلي؟ آیا رښتیا هم پاکستاني پوځیان واخان ته ننوتي دي؟ جزئیاتي ویډیو کې وګورئ او نن پلس چینل در سره سبسکرایب کړئ. سلام ستړي مشئ لیدونکو، وخت مو بخیر. په موکړی تازه خو ډیر زیات مهم خبر ته. واخان ته د پاکستاني پوځیانو د ننوتو اوازې. سراج الدین حقاني د واخان پر اهمیت د چین له سفیر سره خبرې وکړې. په داسې حال کې چې پر واخان د پاکستاني پوځ د حملې په اړه په ټولنیزو رسنیو کې اوازې خپرې شوي. د طالبانو د کورنیو چارو وزیر د واخان په اړه د چین له سفیر سره کتلې او د پاکستان د استخباراتو رئیس تاجکستان ته تللی دی. په بدخشان ولایت کې د طالبانو عملیه قومندانۍ هغه راپورونه رد کړل چې پر اساس یې ویل شوي وو چې پاکستاني پوځیان د واخان ستراتیژیکې سیمې ته داخل شوي دي. په کابل کې د طالبانو جګپوړو چارواکو او د پاکستان حکومت په دې اړه تر اوسه څه نه دي ویلي. خو له دغه اوازو سره هممهاله د طالبانو د کورنیو چارو وزیر سراج الدین حقاني په کابل کې د چین له سفیر ژایو شینګ سره په د واخان په اړه خبرې کړې دي. د طالبانو اړوند و ادرسونو دغه غږیز کلیپ خپور کړی او وایي د بدخشان د سرحدي لیوا لپاره د دوی قماندان ملا جمیل رحمان د واخان سرحدي کنډک غړو سره په مخابروي تماس کې د واخان د وروستي وضعیت پوښتنه کړې ده. کلیپ کې د طالبانو مقابل جنګیالی ډاډ ورکوي چې په واخان کې وضعیت تر کنټرول لاندې دی. له غوږ نیونې او توجه مو نړۍ مننه. تر بیا ښې چارې ولرئ.